نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد سابقا نوره وآخرا ظهوره ورحمة للعالمين وجوده وبارك وسلم عزت منذ حاضرين او اوریدونکو در ربیع الاول شریف دا مبارک میاش دا رب ذوالجلال د خپل حبیب صلی الله علیه وسلم دنیا ته درالیږلو د پاره منتخب کړی دا میاشت نورم وی 12 میاشتې په کال کې خو بعض میاشتو ته خصوصیت حاصل شي لکه رمضان شریف هغه ته دا فضیلت حاصل دی چې شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن میاشت رمضان هغه میاشت چې په هغې کې قرآن عظیم الشان نازل کړی شوی دی د رب ذوالجلال د طرفه نو هغې ته میاشت د قرآن ویل کېږي رمضان شریف میاشت د نزول قرآن او ربیع الاول شریف دی که الله تعالی خپل حبیب صلی الله علیه وسلم هغه مبارک پکې دنیا ته رالیږلی دی نو دې میاشتې ته ویلی شي میاشت د صاحب قرآن هغه میاشت د قرآن ده میاشت د نزول قرآن رمضان المبارک او ربیع الاول شریف دا میاشت د دنیا ته د راتلو د چا د صاحب قرآن بیا تاسو خیال کړئ چې مسلمان ټول کال د قرآن مجید تلاوت کوي او هیڅ یو مفتی او عالم ورته دا نشي ویلی چې نور کال کې او نور میاشتو کې تلاوت مکوئ صرف پر رمضان شریف کې تلاوت کوئ دا به تاسو د یو مفتی نه یو عالم نه نی اورېدلي تر اوسه او سره د هغې خلک چې څومره تلاوت په رمضان شریف کې کوي هغه مره نورو میاشتو کې نه کوي دا هم د هغه نسبت وجه چې په رمضان شریف کې قرآن مجید الله تعالی نازل کړی دی نو د هغه مناسبت د وجې نه تلاوت د قرآن مجید زیات کیږي د نورو میاشتو په نسبت په رمضان شریف کې همدغه شانتې که تاسو خیال وکړئ د ربیع الاول شریف دا چې شروع کیږي نو د ذکر رسول صلی الله علیه وسلم مبارک هغه محافل او مجالس هغه ورسره شروع شي او دا یوازې په دې کلو کې نه او نه زمونږ د وطن په ښاریو کې دا په تمام دنیا کې کیږي د ربیع الاول شریف دغه تقریبات دا محافل او دا مجالس دی محفلونو ته څوک د میلاد شریف محفلونه وایي او څوک هم د ربیع الاول کې کوي خو ورته د سیرت جلسې وایي او چا ورته بل یو نوم یې ښیي د جلسې او د محفل نه علاوه د کانفرنس نوم ورته کیدي نو دغه ډیره د افسوس خبره چې څوک میلاد شریف ته خو ناجیزه وایي خو په دغه ربیع الاول کې خپله چې جلسه جوړه کړي د سیرت جلسه نوم ورته کیدي
وی دا ډیر د ثواب کار دی. او که د کانفرنس نوم ورته کېښودو وی دا ډیر د ثواب کار دی، شرکت پکې وکړي. او که چا وی چې دغه مجلس میلاد شریف دی وی نه میلادونه صحابو نه دي کړي. نو سوال دا دی چې میلادونه صحابو نه دي کړي، دا کانفرنسونه کومو صحابو کړي دي؟ کانفرنس لپاره ته دلیل بیا د صحابو د زندګۍ نه غواړي، خو چې څوک وایي میلاد شریف دی نو تا ته بیا د صحابو زندګي را یاد شي. معلومه دا شو چې دا هسې د هغه الفاظو او د هغه اصطلاحاتو هغه جګړې یا دا یو فکر د خلکو چې مونږ څه کوو هغه ټول جایز کارونه دي او که بل څوک کوي نو هغه ټول ناجیزه دي. کله چا دا سوچ او فکر نو دا هم غلطه خبره ده. مختصر خبره دا شوه چې په ربیع الاول کې څومره مجالس جوړیږي، که د محفل میلاد په نوم باندې جوړیږي، که د سیرت مبارک د جلسې په نوم جوړیږي، او که څوک د کانفرنس په نوم باندې هم کوي، نو ټولو مجلسونو ته مونږ ښه مجلسونه وایو. مونږ د کانفرنس مخالفت نه کوو او د سیرت د جلسې مخالفت نه کوو او د میلاد شریف د محفل مخالفت نه کوو. مونږ وایو د دواړو جهانو د سردار مبارک تذکره پکار ده او مستند تذکره پکار ده او هر وخت پکار ده. او آغا مبارک چې د عام و صالحینو متعلق قانون دا دی چې د نیکانو خلقو تذکره چې کیږي، د صالحینو ذکر چې کیږي، نو د الله تعالی رحمت بیا وریږي. د صالحینو د نیکانو ذکر چې یو ځای کې کیږي نو د الله تعالی رحمتونه راوریږي. نو تاسو ځان سره سوچ وکئ چې د صالحینو ذکر سره رحمتونه راوریږي د الله تعالی د طرفه، نو چې کوم د پیغمبرانو امام دی، سید المرسلین دی او خاتم الانبیاء دی او امام الانبیاء دی، نبی الحرمین دی، شفیع المذنبین دی او رحمت للعالمین دی صلی الله علیه وسلم. دا هغه مبارک تذکره چې کیږي څومره رحمتونه د الله تعالی به وریږي. د حضرت شاه ولی الله رحمت الله علیه دا هغه کتابونو کې دا خبره لیکلې ده چې مکه مکرمه کې به د پیغمبر علیه السلام مبارک د ولادت با سعادت په مناسبت سره مجلسونه جوړېده، محفلونه به جوړېده. نو شاه ولی الله صاحب خپل لیکي چې زه هغه مجلس ته لاړم چې مکه شریفه کې کوم مجلس جوړ شوی د پیغمبر علیه السلام د حالاتو او د واقعاتو د ژوند د بیان د پاره چې کوم مجلس و، هغه مجلس کې چې زه کېناستم نو ما داسې فکر وکړو، نو هغه ځای کې ما انوارات او برکات محسوس کړ. اوس رحمتونه وریږي، انوارات وریږي، خو چې څوک لیدو والی نو هغوی به وویني چې وریږي. چې د چا د ړه سترګې بیناوي، د ړه سترګې کار کوي، نو هغوی به وویني چې او انوارات وریږي. نو شاه ولی الله صاحب وایي ما انوارات محسوس کړ او په دې باندې م پوه شم چې د انوارات د هغه فرشتو دي چې داسې مجلسونو ته راځي. کومو مجلسونو ته راځي؟ کوم ځای کې چې د دواړو جهانو د سردار مبارک تذکره کیږي، د هغه مبارک ذکر پکې کیږي، د هغه مبارک حالات پکې بیانېږي. بیا د حالات بیانېږي د څه لپاره؟ یو اعتراض دام کیږي چېرې تاسو دا حالات چې بیانوي نو د دنیا د نورو قومونو دا خو تاسو د هغوی مشابهت کوئ، صرف یو ورځ مناول او بس بیا ټول کال بې غمه او بې فکره همداسې د خپلې مرضۍ زندگی تیرول، دا کم عشق دی او دا کم محبت دی. نو په دې خبره کې وزن شته دی. مونږ هم وایو چې
د پیغمبر علیه السلام مبارک دنیا ته د تشریف راوړو په مناسبت سره مسلمانان چې کوم خوشحالي کوي په ربیع الاول کې او محفلونه جوړي او مجلسونه جوړي نو هغه صرف په دغه غرض باندې نه چې مونږ یو ورځ مناو کا او بس غاړه مخلاص شوه او بیا به بل کال لګورو میلاد شریف وکړو. نه دغه میلادونه چې کیږي دا د دې لپاره کیږي چې د دواړو جهانو سردار مبارک صلی الله علیه وسلم دنیا ته تشریف راوړو، مونږ ته پیغام راکو، هغه پیغام باندې مونږ څومره حد پورې عمل کوو. نو دا مجلسونه د دې لپاره چې مونږ ځان سره حساب وکړو او په خپل دې روزمره زندګۍ باندې نظر واچو چې زمونږ دا ژوند، زمونږ عقیده، زمونږ اعمال، زمونږ افعال، کردار، اخلاق، عادتونه دا د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم د تعلیمات سره برابر دی او که نه دی. نو چې دغه فکر هم پیدا شي ورسره، یعنی میلاد شریف محفل جوړول او پیغمبر علیه السلام په پیدایش باندې خوشحالي کول، نعتخوانی او مجالس هغه کې شرکت، دا ډېر لوی د خیر او د برکت خبره ای. او ما تاسو ته چې انوارات او رحمتونه راوړيږي په داسې مجلسونو او موږ تاسو ته پکې پکار دی چې ځان سره بیا دا فکر کوو چې د دوه جهانو سردار مبارک موږ ته کوم پیغام راوړی دی، نو موږ په هغه پیغام باندې عمل کوو او که پې نه کوو. نو هغه لومبنۍ خبره خو به ستاسو ذهن کې راغلي چې د میلاد شریف خلک ولې کوي او د سیرت جلسې ته جایز وي او دې ته ناجیز وي، هغه کم خلک یا دا اعتراض چې یاره د ربیع الاول کې ولې ډېر پروګرامونه کیږي. نو د هغې جواب مونږ مخکې ذکر کو چې په رمضان شریف کې ډېر تلاوت کیږي، نو د هغې دا مطلب نه چې نورو میاشتو کې د څوک تلاوت نه کوي، خو هغه د نزول قرآن میاشته په هغه مناسبت پکې تلاوت ډېر کیږي او دا د صاحب قرآن میاشته، نو په دې کې د صاحب قرآن تذکره ډېره کیږي. نور مونږ چاته هم دا نه وایو چې د پیغمبر علیه السلام تذکره په ربیع الاول کې کوئ او په ربیع الثاني کې مه کوئ او په سفره کې مه کوئ. دا چې څوک نه کوي هغې ته دعوت ورکوو چې تاسو ربیع الثاني کې پروګرام جوړ کړئ چې مونږ پکې شرکت وکړو، تاسو په محرم کې جوړ کړئ چې مونږ ورته راشو او په هغه مجلس کې شامل شو، هغه برکتونه حاصل کو. په سفره کې پروګرام جوړ کړئ که په ربیع الاول کې د ګناه ښکاري. مونږ خو ټول کال د پیغمبر علیه السلام مبارک تذکره باعث د خیر او باعث د رحمت ګڼو او ربیع الاول پورې خاص کوو نه چې دې میاشت کې ثواب دی او نورو میاشتو کې به ګنې ثواب نه میلاویږي. مونږ وایو دې میاشت کې ډېر محفلونه ځکه کېږي چې دا د صاحب قرآن میاشت ده، باقی ټول کال دی الله تعالی زمونږ نصیب کی چې ډېر ډېر احوال او حالات د خپل پیغمبر مبارک صلی الله علیه وسلم هغه بیانېږي او هغې ته مونږ ناست او هغه مونږ اورو او بیا د هغې مطابق خپله زندګي د جوړولو کوشش وکړو. د حضور پاک صلی الله علیه وسلم مبارک دنیا ته تشریف راوړل داسې څه وړه خبره نه ده چې د دنیا لیډران او مشران او بادشاهان تیر شوي دي او هغوی هم خپل قومونه دا خپل لیډر یو ورځ یې هغه مناو کي، احترام یې کوي او قدر یې کوي. د مسلمان میلاد شریف دا مناول چې دا د هغه خلکو مشابهت نه دی، هغوی خو یو ورځ مناو کي او کیسه ختمه کي. مونږ خو د دې دپاره داسې مجلسونه جوړو چې خپل زندګۍ باندې نظر واچو چې د دواړو جهانو سردار مبارک مونږ ته کوم پیغام را کړی د هغې مطابق مونږ زندګي جوړه کړې ده او که نه ده جوړه کړې، او چې کومې غلطۍ راکړي نو د هغې د لرې کولو بیا مونږ کوشش وکړو. نو چې کله زمونږ دغه مقصد نو زمونږ د هغه خلکو سره مشابهت په کومه باندې رالو. د حضور پاک صلی الله علیه وسلم مبارک دنیا ته تشریف راوړل، هغې سره په دنیا کې څومره لوی انقلاب راغلی دی. داسې معمولی واقعه نه وه
چې هغه مبارک دنیا ته تشریف راوړو هغه سره دا نظام د عالم بالکل بدل شو. مخکې به خلکو د خپل لاس یو بت جوړ کړو او هغه ته بیا د خدای هغه مقام ور کړو، ودا زمونږ خدای دی او مرادونه به د هغې نه غوښتل. کعبه شریفه څومره مبارک ځای دی، د الله تعالی د تجلیات او د رحمتونو د انوارات یو لوی مرکز دی او خلکو 380 بوتان دنه کعبه شریفه کې خو او د دې کعبه شریفې نه به چې خلکو طواف کولو نو بغیر د لباس به طواف کولو، کپڑے به په بدن باندې نه وي. چا به تاسو کول الکه داولي او یره دې کپړو کې مونږ ګناهونه کړی دي، په دا ګناهګارو کپړو کې طواف د بیت الله شریف خکار نه دی، خدا خکار نه دی او دا بے لباس طواف چې دا غنه خکار دی. خدغه خلق دوی به عبادت کول نو څنګه عبادت به وما كان صلاتهم عند البيت الا مكاء وتصديه. کعبه شریفه سره خوا کې به د عبادت دو چې لاسونه به پړه کول او شپېلې به وال دا د عبادت چې قرباني به وکا نو دا هغه غوینه به بیا د کعبه شریفه په دیوالونو باندې واچولې. داسې معاملې و د خلکو عقیده دغه شانته احوال او معاملات نظریات ټول ګنده او چې کله د دوارو جهان سردار مبارک عقاید و جهان صلی الله علیه وسلم هغه مبارک دنیا ته تشریف راوړو نو د هر سنه مخکې هغه مبارک په خپل رب ذوالجلال ته سجده لګولې ده هغه سات باندې دې کې دا پیغام خلکو ته ورکو چې د دینه پس با د الله پاک نه بغیر بل چاته څوک سجده نه لګي. د توحید غ اعلان د هغه عملی مظاهره او باقاعده خلکو ته تعلیم ورکو چې وإلهکم اله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحیم. ای خلکو اله ستاسو معبود د عبادت لایق هغه صرف الله جل شانه دی، الله د عبادت لایق دی، الله پاک نه بغیر بل څوک د عبادت لایق نشته دی. خو مسلمان چې ستاده عقیده چې الله وحده لا شریک دی او بل څوک هغه سره شریک نشته دی نو چې دا د توحید عقیده نشي نو توحید ته څه ته وي؟ پیغمبر علیہ السلام مبارک توحید خلکو ته بیان کو، رسالت ورته بیان کو، آخرت ورته بیان کو او دغه بنیادی عقیده دي زمونږه توحید، رسالت او آخرت چې الله تعالی یو دی وحده لا شریک دی، صرف هغه د عبادت لایق دی. نو کفار ور سره دشمنی په دې باندې را شروع وی اجعل الالهه الها واحدا ان هذا لشيء عجاب. وی دغه خدایان ټول وګرځول په یو خدای باندې و دې مونږ ته وی یو خدای دا ټول نظام دا عالم په یوازې باندې چلی و دا خو ډیره ناشنا خبره ده. کفار وبوي د توحید عقیده نه انکار کول نه منل چې یو خدای څنګه دا ټول نظام د عالم چلی په یوازې باندې. خچ پیغمبر علیہ السلام مبارک او فرمایل چې الله تعالی رسول یم، ستاسو د پاره الله تعالی را لېږلم. وی به ابعث الله بشر الرسول، آیا الله تعالی بشر رو لېږلو پیغمبر، بشر مو اله پیغمبر کې دیش انسان دی نو دا څنګه پیغمبر دی؟ د رسالت نه به انکار وکړو چې پیغمبر علیہ السلام مبارک وته فرمایل چې تاسو مړ شئ نو بیا برا ژوند کېږئ، باس بعد الموت حق دی، الله تعالی به در سره حساب کوي، څوک به جنت ته ځي بیا به څوک دوزخ ته ځي. هغه به دا خو ډیره عجیبه خبره ده. من یحیی العظام وهي رمیم، څوک به دا ډوکې ژوندي کې چې دا زاړه شوي او راسته شوي وي. کفارو به دا زاړه ډوکې روچت که او داسې به یې ګوتو کې میده که بیا او یو بل به وګوره د مسلمانانو پیغمبر خلکو ته وایي چې تاسو زاړه شئ او راسته شئ نو بیا به را ژوندي کېږئ. وګوره اوس دا د منلو خبره ده، دې زوړه ډوکې ته وګوره دا څنګه ژوندی کېدی شي؟
نو نور کفار به ورسره خندل چې او کنه دا خو نه منلو خبرې دي. نو الله تعالی فرمایي چې دوی من یحیی العظام وهي رمیم، دا ډوکی بسنو کرا ژوندۍ کی چې دا زاړی او راستی. قل یحییها الذی انشأها اول مره، اے حبیب صلی الله علیه وسلم ته دې توایا یحییها الذی انشأها اول مره، دا زاړه ډوکی باغ ذات را ژوندۍ کی چې چا په اول ځل پیدا کړی دي. کته دا ډوکی زوړ دی او دې کې به حیات څنګه پیدا کیږي، دا به ژوندۍ کیږي څنګه؟ نو دا تا ته چا ویل چې ته ژوندۍ کا؟ دا خو به الله تعالی ژوندۍ کوي، هغه ذات به را ژوندۍ کوي چې چا په اول ځل پیدا کړی دي. نو تا ته دا دوباره ژوندۍ کول ګران ښکاري، ولې دا په اول ځل د کائناتو پیدا کول آسان کار اوس انسان ته خو هم ناممکنه ده، لیکن رب ذوالجلال لپاره هیڅ ګرانه نه ده. بغیر د سابقه نمونه نه تمام کائنات پیدا کړی دی. هغه بدیع السماوات والارض، اسمانونه پیدا کړي، زمکه پیدا کړي بغیر د سابقه نمونه نه. بدیع وته ویل کیږي، مخکې نه سماډل ني، س نمونه ني، او بغیر د سابقه نمونه نه یو شی په وجود کې راځي. هغه ذات ته چا دی؟ هغه د رب العالمین دی، بدیع السماوات والارض. نو هغه ذات چې هغه د تمام کائنات په اول ځل پیدا کړی دی او اس ګران ورته نه و، اس غلطی دی د کائنات په جوړولو کې نه ده شوی. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. د رحمان په دې تخلیق کې به هیڅ قسمه غلطی ته ونه مومې. بیا ورته ګوره د تخلیق کائنات د رب العالمین دی قدرتونو ته ګوره، اسمان ته ګوره، ځمکې ته ګوره، او د ستورو ته وګوره، او د سپوږمۍ ته او نور ته وګوره. تا ته پکې څه کمی ښکاري؟ هیڅ کمی پکې نشته دی. الله تعالی نه د کائناتو په پیدا کولو کې په اول سر کې هم څه غلطي نه ده شوې، نو په دوباره ژوندۍ کولو کې به هغه ته څه مشکل پیښ شي. دوباره پیدا کول باغه ته بیا ګران شي. هغه ته اول پیدا کول او دوباره پیدا کول او بیا پیدا کول هغه ته هیڅ ګران نه ده. هغه خو علی کل شیء قدیر دی. خو دې خلکو به د خلکو ذهن کې دا کینول وی دا خو زوړ ډوکې دا بسنګ ژوندې کیږي. لکه تا ته چا ویلي چې ته ژوندې که؟ دا خو به الله تعالی را ژوندې کوي. زموږ د مبارک پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه ښکلې عقیدې د توحید، د رسالت او د آخرت د خلکو ته بیان کړی دي. د پیغمبر علیه السلام مبارک رضایی والد صاحب د حلیمه ابي مبارکی خاون حارث صاحب هغه مکه مکرمه ترالو خلکو ورسره تعلق پیژندوه. ورته وی الا تسمع یا حار، اے حارث تا خو ندی اوریدلی ماذا یقول ابنک، دا استاد ازوی څه خبرې خلکو ته کوي. د پیغمبر علیه السلام مبارک متعلق حارث صاحب ته خلک ګیله کوي، دا ازوی د څه وایي. هغه ته څه خبره کوي خلکو ته، وای ګوره دی وایي چې تاسو مړ شئ نو بیا به را ژوندې کیږئ. هغه حارث صاحب رالو پیغمبر علیه السلام مبارک ستا متعلق و استاد کلی خلک داسې خبرې کوي، و یاره دې مونږ ته وایي چې مړ شئ نو بیا به را ژوندې کیږئ تاسو. رښتیا ته دا خبرې خلکو ته کې حارث صاحب ورته وایي. پیغمبر علیه السلام مبارک ورته فرمایل چې آو دا ځکه خلکو ته وایم چې تاسو مړ شئ بیا به الله تعالی را ژوندې کوي. او بیا حارث صاحب ته وایي چې کله دا خلک را ژوندې شي د مرګ نه پس نو بیا به زه تا د لاس نه ونیسم. حارث صاحب ته وایي پیغمبر علیه السلام مبارک ورته فرمایي چې د لاسو نه به دې ونیسم په هغه ورځ، او درته به وایم چې دا هغه ورځ ده چې ما به خلکو ته بیانوله او خلکو به نه منله او ما سره به خلکو دشمنی کوله. دا هغه ورځ ده، وګوره څنګه دا ټول خلک الله تعالی را ژوندي که. نو چې هغه ورځ راشي نو تا به زه د لاس نه نیسم او درته به وایم دا هغه ورځ ده چې د دې د بیان د وجې نه به خلکو زما مخالفت کولو. او وګوره تا وکتل ټول خلک الله تعالی را ژوندي که. حارث بیا ایمان راوړی په پیغمبر علیه السلام مبارک باندې، او بیا به وی
چې ماته خو پیغمبر علیه السلام مبارک فرمایلی دي چې په هغه ورځ باندې چې الله تعالی دا خلق را ژوندي کړي نو تا به زه د لاسه نیسم او درته به وایم دا هغه ورځ ده چې ما به خلکو ته بیانوله او خلکو به نه منله او ما سره به یې دښمني کوله. نو چې په هغه ورځ باندې ما پیغمبر علیه السلام مبارک د لاسه ونیسي نو زما دا یقین دی چې هله به مې پرېږدي چې جنت ته مې دننه کړي. حارث صاحب د حلیمه ابي خاون مبارک حلیمه ابي مبارک څومره بختوره بیبي ده. طائف کې اوسېده، په بني سعد کې اوسېده او پیغمبر علیه السلام مبارک دلته په مکه مکرمه کې پیدا شو او هغه سعادت ته وګوره او هغه بختورتیا ته وګوره چې د التنه خلق راځي او د مکې شریفې نه ماشومان بوزي وي دا مونږ د دې تربیت کوو او د دې به مونږ هلته کې خدمت کوو او بیا به د خار خلق مونږ ته سراکوي چې یاره دوی زمونږ د ماشوم تربیت کړی دی. تاسو هغه واقعات اورېدلي د علماونه چې خلق رالل او بیا د مالدارو کورانو هغه ماشومان هم ځان سره بوتله او د دواړو جهانو سردار مبارک رحمت للعالمین صلی الله علیه وسلم هغه مبارک د حلیمه ابي په قسمت کې الله تعالی لیکلو. نور خلکو اثر نه کوله چې د پلار خو وفات دی نو چې یتیم دی نو مونږ ته به بیا څه میلو شي. دا چې کوم د دنیا طلبګاري نو هغوی وایي څه ورسره شته که نشته، کورنۍ مالداره ده او که غریبانان دي. هغه د دنیا طلبګار چې و هغه د خیر نه محرومه شو او الله دغه قسمت لیکلی و د چا؟ د حلیمه سعدیه رضی الله تعالی عنها. هغې مبارکه ته دغه سعادت د دواړو جهان او هغه د تمام کائنات هغه رحمت هغه الله تعالی د هغې مبارکې غېږې ته راوست. حلیمه سعدیه رضی الله تعالی عنها د هغې اوږده واقعات دي. هغه وایي چې مونږ کله بیا روانېدو د مکې شریفې نه نو ما وی د بیت الله شریف سلام وکړو، طواف وکړو، حجر اسود ته ورنږدې شو او د هغې نه پس بیا خپل سفر را شروع کړو. و زه چې کعبې شریفې ته رانږدې شوم وایي ما غوښتل چې زه حجر اسود ښکل کړم او پیغمبر علیه السلام مبارک مې لاس کېدی، هغه مبارک مې کېدی. حجر اسود ته چې ورنږدې شوم او ما وی زه ښکلوم، ما وکتل چې حجر اسود د پیغمبر علیه السلام د ښکلولو دپاره رامخکې شو. اوس یو سړی وایي زمونږ غوندې هلکه تا ته وګوره ته چې حجر اسود ښکلی نو څومره دیکې به خورې. د حاجیانو نه تپوس وکړئ تاسو عمرې ته چې څوک تللي دي. ډېر لوی سعادت دی د حجر اسود ښکلول او مونږ یې د دې دپاره ښکلو چې دا زمونږ مبارک پیغمبر صلی الله علیه وسلم ښکل کړی دی او چې چا ښکل کړی نو د هغې په حق کې به حجر اسود ګواهي هم ورکوي. د حجر اسود به جبه هم وي، باقاعده به ګواهي ورکوي چې چا زه ښکل کړی یم، د هغې په حق کې به ګواهي ورکوي. نو مسلمان چې حجر اسود ته ځان رسوي نو پوره محنت غواړي او حجر اسود را مخکې کېږي د پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک د ښکلولو دپاره. څنګه یو سړی ویلی شي چې مونږ د هغه غونتې یو هغه زمونږ غونتې دی. حضور پاک صلی الله علیه وسلم مبارک هغه چې حلیمه ابي سره تشریف وړی دی خپل ځای ته رسېدلی دي. مخکې به د خلکو سارو پی نه کول، هر طرف ته به خوشسالي وه، شین بوټی به چا نه لیدو او ډېر د تکلیف زندگی به وه د خلکو. او چې پیغمبر علیه السلام مبارک دنیا ته تشریف راوړی دی او بیا حجر د بني سعد ته د حلیمه ابي علاقې ته پیغمبر علیه السلام مبارک تشریف وړی دی. هلته کې بیا دومره د ځمکې شنې شوې او د سارو هغه پی دومره ډیر شو چې خلکو به کورونو کې بیا لوښي کتل چې کوم ځای کې لوښی چې هغه د څاروي ته کېدمه د پیو دپاره. هغه کال ته به خلکو بیا نوم کېښود سنة الفتح والابتهاج. دا وایي د فتح او د کامیابۍ او د خوشحالۍ کال دی او د خوشحالۍ کال به ولې نو چې الله تعالی د دواړو جهانو خوشحالي را لېږلې ده دنیا ته. هغه مبارکه هستی
چې داغه مبارک د برکت انسان خپل هغه د انسانیت د مقام نه خبر شو. د حضور پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ذات اقدس هغه مبارک سره مینا داغه نه بغیر مسلمان اس د الله تعالی رضا به څنګه حاصل کی، د الله تعالی عبادت به څنګه کی، د الله جل شانه رضا او داغه ناراضگی هغه به تاسو څنګه معلومیږي، قرب خداوندی به څنګه حاصلېږي، معرفت در رب العالمین هغه به څنګه حاصلېږي. د يهودو به مونږ د پیغمبرانو اولاد یو، زمونږ بل چاته حاجت نشته ده. نحن ابناء الله واحباؤه. د دې تفسیر کې راځي چې نحن ابناء انبیاء الله، دی به مونږ د پیغمبرانو اولاد یو. زمون خدای سره مینه ده، د خدای مون سره مینه ده، د پیغمبرانو اولاد یو مونږه. نو الله تعالی او ته فرمای قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. ته دې دوی تاسو محبت داوا کوي د الله تعالی سره، نو تاسو زما تابعداري وکړئ، نو الله تعالی به تاسو سره مینه وکړي. د پیغمبر علیه السلام مبارک سره د نسبت او د تعلق نه بغیر د الله تعالی د رضا تصور نشي کېدی. د الله تعالی رضا به څنګه معلومه، داغه د ناراضګۍ نه به څنګه ځان بچ کې، داغه قرب به څنګه حاصلېږي، معرفت خداوندی دا به څنګه حاصلېږي، دا به د غلامۍ نسبت قائمه د دربار رسالت سره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک. او دغه دولت الله تعالی صحابو ته نصیب کړی دی، او د صحابو نه پس تابعین او تبع تابعین د لوی خلق په تاریخ کې چې تاسو دا غي نمونه ګورئ، او د رحمت الله علیه هغه مبارک کلمات دا غي د پاره استعماليږي د رضی الله تعالی عنه کلمات. دا کم خلق دي د غلامی اختیار کړی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم. د دربار رسالت یو خادم دی حضرت ثابت ابن قیس ابن شماس رضی الله تعالی عنه. دا مبارک خطیب دی د اسلام، خطبه به تقریر به کولو. نو د خطیب د پر بیا خی چې د आवाज دی اوچتي، ځکه لوډ سپیکر خو هغه زمانہ کې نو، اوس کوم لوډ سپیکر شته نو هم خطیب د پاره خی چې आवाज اوچتي چې لري پورې لاړ شي، به اعتبار لوډ سپیکر او به اعتبار بجلیانی. با هغه مبارک आवाज اوچتو، آیت مبارک نازل شو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یا ایها الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. اے د ایمان خاوندانو تاسو مپورته کوئ خپل آوازونه په آواز د نبی کریم صلی الله علیه وسلم. ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض. او تاسو خپلو کې چې یو بل سره څنګه په زور خبرې کوي داسې خبرې پیغمبر علیه السلام سره مکوئ. ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. اسنه تاسو اعمال ضایع شي او تاسو خبرم نه یې، اعمال به مضایع شي، بے ادبۍ سره اعمال ضایع کیږي. د پیغمبر علیه السلام مبارک په شان کې اسنه بے ادبي در نه وشي، عملونه او مټول ضایع شي او تاسو به خبرم نه یې. دا صحابي مبارک پکور کې کېناستو او بس جړای را شروع جړل به او بار نه راوت، یا خو چې ما ته مرګ راشي او یا الله تعالی زما توبه قبول کړي او معافی را ته خدای وکړي، ځکه زما आवाज یو چته او خدای په حکم وکړي چې تاسو आवाजونه مو پورته کوئ د پیغمبر علیه السلام مبارک په आवाज باندې. اسنه اعمال مزایش او تاسو خبرم نه یې، نو زه خو په ځان باندې ویریدم مثلا زما عمل ضایع شوی، ځکه زما आवाज ما ته معلوم دی چې اوچته چرته به د بیرانه شوی. نو بیا بس کور کې بناستو جړل به. پیغمبر علیه السلام مبارک حضرت سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنہ ته وی ما حال ثابت، دا ثابت څه حال دی؟ خو کارینا
حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ عنہ اغوتو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہو لجاری اخو زما گاونڈی دے ما تا خود آغا دا بیماری سا معلومات نشتا چی دی بیمار دے گنے دا صحابی مبارک لاړو او حضرت ثابت رضی اللہ عنہ تے دا پیغمبر علیہ السلام مبارک دا فرمان مبارک او رسولو چی پیغمبر علیہ السلام مبارک ستا تپوس کئی د خپل امت غمخوار پیغمبر صلی الله علیه وسلم اوس داغه مبارک د حالات ذکر کولو د پاره یو پروګرام جوړ شو دا خو ناروا دی دا خو په دین کې نه وکړ دی هغه مبارک د امت سره څومره همدردی د څومره شفقت ته او څومره مینه د امتیانو سره او امتی داغه تذکره ته اوس بدعت وای پیغمبر علیہ السلام مبارک تپوس کوي د خپل غلام او د خپل صحابي د صحابي او ته خبر یوړو هغه صحابي مبارک رالو او پیغمبر علیہ السلام مبارک ته هغه خپل خبرو چې زه په دې وجه باندې یریدم نه راتلم اسنستاسو مجلس کې زما आवाज پورته شي به د بیرانه چرته وشي او ټول عمل مې ځای شي دی وجه نه زه راتلم پیغمبر علیہ السلام مبارک د متعلق دا مو فرمایل نعم الرجل ثابت ډیر خسړې دی او انه من اهل الجنه دی د جنتیانو نه دی خو جنتی دی سبحان الله به چې کله ثابت سیبرالو مخامخ کې ناستو او دی وی چې زه یریدم اسنه په خلکو کې راشم چې عملی ځای شي بیا وته پیغمبر علیہ السلام مبارک فرمایي چې نه ته په خلکو کې نه انک لست منهم ته په خلکو کې نه چې کله کوم عمل ځای کیږي او ته خو به خیر ډیر خجوان تیرې او د شهادت مرګ به ته ملاويږي او جنت ته بځي دا د مخکنه وته پیغمبر علیہ السلام مبارک خبر ورکو چې ته به خجوان تیرې د شهادت مقام به ته ملاويږي او جنت ته به داخليږي دا صحابي مبارک حضرت ثابت ابن قیس رضی اللہ عنہ انصاری دے د یمامه په جهاد کې ورسره یو ملګری بلم خوا کې د سالم رضی الله عنه د دواړه نږدې د دشمن مقابله کې جنگيږي کله مسلمانان په شاره شي کله مخ کې لاړ شي ډیره سخت لړۍ ده نو چې دا په شابه کې وتم بیګ نو د طبيعت خراب شي ویره مونږ خو د پیغمبر علیه السلام سره چې د کافرانو خلاف جنگیدو مونږ خو به داسې نه جنگیدو نو بیا ځان ته کندو کنسته د دې لپاره چې په شا لاړ نشم او د دشمن په مقابله کې اومدي ځای کې وجنګېږم او که شهادت مې نصیب شي او که د هغې نه مخکې مې کافران د ځانه مخکې که خو چې په شا ونه تنبېږم دا ویښه خبره نه ده هغه ځای نه به د غشو ګزارونه په کافرانو باندې کول او بالاخره هغه ځای کې دا مبارک شهید شو حضرت ثابت ابن قیس رضی الله عنه خچ شهید شو نو د شهادت نه یو ورځ پس په خوب کې چاته وایي چې زه پرون شهید شویم او زما په بدن باندې یو قیمتي زغره وه او زما په خوا کې یو سړی تېرېدو هغه چې زما زغرې ته وکتل قیمتي ورته ښکاره شو هغه زغره یې رانه وویسته او بیا لاړو د دې لښکر په هغه سر کې د هغه کور دی کور ته یې هغه زغره زما وړې ده او د هغې نښه دا ده چې د هغې کور مخې ته یو اس سري داسې دنګ لوړ اس دی او هغه سري دا د هغې پهچان دی او دې سړي دا زغره زما چې کور ته دننه که نو چې کوم ځای کې ایښې ده نو د پاسه په یو غټه کټوۍ ایښې ده او بیا پې د پاسه د اوښ کیجاوه ایښې ده ته ورشه خالد ابن ولید رضی الله عنه ته ووایه چې دا زغره د ثابت ته دا ته واپس واخلي د ده نه او بیا حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه امیر المؤمنین ته ورشه ورته وایي چې ثابت وایي چې زما فلانې غلام د نن نه آزاد که او په ما باندې د فلانی پیسې دي زما د پیسو نه هغې ته هغه قرضونه هم خلاص که دا صحابي پرون وفات شوی او نن چې دی د وفات نه یو ورځ پس د خپل زغرې باقاعده دومره تفصیل چې دی په خوب کې هغه بل کس ته بیانوي او هغسې صورت حالو چې څنګه ورته د بیان کړی
دا شان د صحابه مبارکانو دا غي ته پس باندې ملو شوی دي دا د دوالو جهانو د سردار مبارک د نبی آخر الزمان صلی الله علیه وسلم سره محبت دا هغه مبارک تابعداري او دا هغه مبارک هغه پیغام هغه په صحیح معنی کې د خپلولو هغه نتیجه اون د احد شریف په میدان کې یو کم عمره صحابي داسې یو 12 کال عمر به وړو کې الک دی بشیر ابن عقربه جوهنی دا غنوم دی دغه وړو کې الک هغه دې د پر راغلی چې زما پلار جهاد ته راغلی زوس ګورم چې پلار زما کم ځای کې دی او ډېر خلک شهیدان شوي دي د احد په میدان کې نو دا الک ګرځي یو خپل خواګوري چې خپل پلار معلوم کی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک باندې نظر چې پریوته نو بس هغه مبارک ته ځان رسولو او بیا وته وای چې زما پلار فلانه داغه لټولو د پاره راغلم پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک وته فرمایل چې هغه شهید شوی دی ستاسو پلار شهید شوی دی نو په شهادت باندې بدی خوشاله ده ورته ډېر لوی سکون او اطمینان ملو شو چې د حق د پاره څوک سر ورکی ډېر په باغې خوشاله شو خو بیا یو فطرتي خبره انسان فطرت کې دا شته چې خامخا غا جدای غا تصور راشي او یو وړو کې الګ ته چې پلار دی شهید شو نو خامخا دا هغه فطرت دی چې لګو انتخابګان سړی ته ورسی دا الک د دې دستورګو نو کې روان شي پلار شهید شوی دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک رحمت للعالمین صلی الله علیه وسلم هغه مبارک د الک زر خپل سینې مبارک تراجح کو او په سر باندې وته لاس مبارک راخکل خدای دې الک به څومره تسلی شي چې دا هغه سینه مبارک ده هغه سینه مبارک چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کله پاغه غار ثور کې خپل پتون یې خېده پیغمبر علیه السلام مبارک پاغه باندې سر مبارک یې خېده نو دا هغه منظر متعلق دا عشق والا خلق چې د محبت والا هغه وی چې پیغمبر علیه السلام مبارک خو جیتا جاگتا قرآن دی پیغمبر علیه السلام خو د خدای قرآن د جیتا جاگتا قرآن عظیم الشان د قرآن ناطق و طویل کیږي او ابوبکر صدیق رضی الله عنه دغه قرآن په خپل پتون باندې خېد نو دغه ریل شو د پتون د ابوبکر صدیق رضی الله عنه هغه مبارک چې هغه ته قرآن ناطق ویل کیږي دغه مبارک سینه مبارکه اخی سره دا بختور الک چې دی ور سره ولګي د پیغمبر علیه السلام مبارک خپل سینې مبارک سره جوخ کو او پر سر باندې وته د شفقت لاس راخ کو او بیا وته فرمایي چې ستا خوخه ده چې د نن نفس زستا پلار شمه او دا د خوخه ده چې د نن نفس عائشه ستا مور شي رضی الله تعالی عنها بس غالک په خندا شو هغه د دینه زیات سعادت به بل کمی نن پلار وفات شوه دی او د پلار په جدای کې د سترګو نوخ کم روان دي خو چې ما خام کیږي نو هغه ته بیا داسې پلار ملاویږي چې دا هغه مبارک د خاطر الله تعالی د تمام کائنات پیدا کړی دی نو دغه الګ به بیا خفو کب خوشحال به بیا هغه خفګان چې وو په خپل ځای باندې وو خدا سے خوشحالی وته ملاو شو چې دا غي مثال په دنیا کې نشته دی رحمت للعالمین صلی الله علیه وسلم داسې شفقت کړی خپل امتیانو سره او یتیمانو سره داسې مینا کړی ده او داسې دا غي دا درد او دا غي دا غم د لری کول کوشش کړی دی او صحابه مبارکان هغه د پیغمبر علیه السلام مبارک سره څنګه عشق کړی دی حضرت سعد رضی الله عنه یو صحابی دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک روان شو دغه سعد د کور خواته ورسید او طریقه دا ده چې د چا دروازې ته راشنو یا خي طرف ته یا ګس طرف ته به ودرېږي مخامخ به دروازې ته نه ودرېږي یو طرف ته به ودرېږي
او سلام بواچه نوم بخپل واخلی چې ماته اجازه شته چې دن راشم یو ځل بیا نو چې درې بیر سلام واچه خپل نوم واخلی اجازت واخلی نو که اجازت ملاو شو نو راضی به او که اجازت ملاو نشو واپس بځي. پیغمبر علیہ السلام مبارک د دې صحابي دروازې ترالو. دا صحابه داسې بختور خلق دي چې د دوه جهانو سردار مبارک کوسې ترازي. پیغمبر علیہ السلام مبارک رالو د سعد رضی الله عنه دروازې ته او السلام علیکم وی. دغه وخت کې حضرت سعد رضی الله عنه په خپل کور کې موجود دی، زویم په کور کې دی. چې پیغمبر علیہ السلام سلام واچولو نو داغه مبارک आवाज خو ظاهر ده چې هر چا پیژندو، د خپل محبوب आवाज وسوک نه پیژني. نو پیغمبر علیہ السلام مبارک چې السلام علیکم یا اهل البیت، اے د کور خلکو پتا سو دي سلامي. نو حضرت سعد خو आवाज مو پیژندو، आवाज عمره چې دا خو پیغمبر علیہ السلام مبارک دی. وعلیک السلام یا رسول الله فداک ابي و امي، پتا باندې سلام یې د الله تعالی رسول زما مور او پلار درنه قربان شه. خو پرور ځان سره وای دا په کلاره باندې وای. پیغمبر علیہ السلام په دې ځل بیا سلام واچولو د پروغون ته وعلیک السلام یا رسول الله فداک ابي و امي. ازوی موجود هغه غصه شوی، پلار په خپلم نه ورځي او مام نه پرې دی چې ورشم دا خو د دوه جانو سردار مبارک زمون کوسې کې ولاړ دی او هغه سلام واچولو په دیم ځلم واچولو تخپلم نه ورمنډه کې او مام نه پرې دی. هغه زوی ته اشاره کوي غلش خاموش. پیغمبر علیہ السلام مبارک په دریم ځل باندې چې السلام علیکم اهل البیت وی او د دلته نه خدای روغون ته وعلیک السلام وی. پیغمبر علیہ السلام مبارک واپس روان شو. طریقه دا ده چې درې پیر سلام واچي او څوک رونزي خبره ونشي واپس برازي. بده صحابي را منډه کور پس پیغمبر علیہ السلام مبارک ته چې قربان راضي تاسو راضي. ای مبارک وته فرمایي چې ما سلام واچولو تا وخت کې ولنه راوت. دا صحابي مبارک وته فرمایي وای چې ما تاسو دا خلی مبارک السلام علیکم اهل البیت کې وریدو چې سلام دی پتا سو باندې د کور خلکو. وای ما وی چې دا جمله تاسو د خلینو یو ځل بیا زموږ د پاره استعمال شي. وای چې تاسو بیا په دیم ځل وی السلام علیکم اهل البیت. وای ما ته ډیر خوند را کوي. ما وی چې دا خو هغه جبه ده چې پاغي باندې قران الله تعالی جاری کړی دی او دا خو هغه هستی ده چې تمام کائنات الله تعالی داغه خاطر پیدا کړی دی. نو چې هغه ما ته وای چې پتا دې سلام نو د دینه لوی دعا ما ته بل څوک کول شي. نو ما وی چې یو ځل بیا پیغمبر علیہ السلام وی چې السلام علیکم. وی دا پدریم ځل باندې چې تاسو وینو بیا خو مې ذکر امنډه کې چې تاسو واپس روانې دی. بیا دې ته عشق ویل شي، دې ته محبت ویل کیږي. د صحابه عشق او محبت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک سره. حضرت عثمان رضی الله عنه هغه ته وی مونږ سره لګراشي کور ته. پیغمبر علیہ السلام مبارک ابو بکر صدیق رضی الله عنه ځان سره کو، حضرت عمر رضی الله عنه ځان سره روان کو او زید حضرت عثمان صاحب کور ته. حضرت عثمان صاحب سره خپل روان دي. خصمره لوی سعادت ته چې او صحابي هغه دعوت ورکي پیغمبر علیہ السلام مبارک ته او هغه مبارک ور سره رواني. دغه وخت کې به د صحابي دغه جذبات او احساسات بسو چې ما سره د دوالو جهانو سردار نبی آخر الزمان صلی الله علیه وسلم هغه مبارک را سره روان دي. زما کور کې اوس قدمونه مبارک کړي. حضرت عثمان سے د پیغمبر علیہ السلام مبارک قدمونه شماري. حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه، حضرت عمر رضی الله عنه ور سره دي. هغه دواړه پیغمبر علیہ السلام مبارک ته وایي چې عثمان خو جس تاسو قدمونه شماري چې التنا را روان شوی بس دی قدمونو ته خیال کوي او شماري. پیغمبر علیہ السلام مبارک وته فرمایي چې عثمان دا ولې داسې کې. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه هغه وته یا رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو چې دا غزن را روان شوي زما کوره پورې را رسي وې زه تاسو دا قدمونه دې د پاره شمارم چې زما کوره پورې تاسو څومره قدمونه واخلئ چې د هر یو قدم پیوس کې یو غلام ز آزاد کم. ځکه چې دا خو عام قدمونه خو نه دي کنه،
دا خو هغه قدمونه دي چې په عرش معلا باندې خودي شوی دي او بیا څنګه انداز کې خودي شوی دي. حضرت موسی علیہ السلام ته الله تعالی فرمای ډیر جلیل القدر پیغمبر دی وته فرمای فخلعنا علیک انک بالوادی المقدس طوا، ته دا خپل پیزار دا وباسا ولی تو وادي مقدس تراغلی موسی علیہ السلام، دا خو ډیر مبارک ځای دی مقدس ځای دی چې دلته رالی دا پیزار دی وباس. او د دوالو جهان سردار مبارک چې کله وادي مقدس نه، وادي مقدس خو پزمکه باندې دی، پیغمبر علیہ السلام مبارک چې کله عرش معلا ته ځي الته وته فرمای دی خپل پیزار سره دی راشه چې په دې عرش باندې ستاده پیزار اولګي چې دا عرش ته برکت حاصل کی. آغا مبارک قدمونه دا غ ملمد چې ملمه په لا مکان دی. حضرت عثمان رضی الله عنه څومره بختور دی چې د دنن آغا هستی ملمه کیږي او کور ته راځي، نو دا قدمونه خو عام قدمونه نه دي، نو زه د دې په عوض کې یو غلام آزادول غواړم. او چې بیا دا هغه صحابي کور ته پیغمبر علیہ السلام تشریف راوړي نو دا هغه دړه بس حال څومره به خوشاله وي کبھی وہ آئے ہمارے گھر خدا کی قدرت ہے کبھی ہم ان کو کبھی اپنے گھر کو دیکھتے ہیں. هغه رااله زمونږ کور ته دا خو د خدای قدرت ته بس د خدای فضل دی او رحم دی په مونږ باندې، چرته مونږ او چرته کور زمونږ او چرته د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک هغه مبارک قدمونه دا د الله تعالی او احسان دی په مونږ باندې. نو زمونږ او تاسو دا خوش نصیبی ده چې مونږ داسې مجلس کې ناسو چې دا غي نسبت حضور پاک صلی الله علیه وسلم مبارک تکیږي. او ذمہواری زمونږ او تاسو دا چې داسې محفل کې کله مونږ شرکت کوو نو ګناهونه خو ټول پرې خودل پکاري او د نیکه کارونه ټول پکاري چې انسان کوشش وکړي. خو زما چې کم از کم داسې یو دو درې ښه کارونه چې د هغې د خپلولو سړی اراده وکړي چې آینده کې به داسې کوم، او خپل داسې یو دوه ناکاره خویونه د هغې د پرېښودو سړی فیصله وکړي په داسې مجلس کې. مثلا د جمع د مونځ چې کوم کسان پابندي نه کوي نو چې دی بیا داسې محفلونو کې د شرکت نه پس دا غموس پابندی خامخا را شروع کی. ځکه پیغمبر علیہ السلام مبارک سره محبت داسې خو نه دی چې په خوله باندې به مونږ د محبت شغې ولګو او عمل به مو بیا غسینی. نو چې یو دا پابندی را شروع شي چې که خیر آینده کې به مونږ چې دی دا به که خیر جمع سره کوو، الله تعالی دې مونږ ته توفیق راکړي، قضا کوو بینه که خیر انشاءالله. او بل کم ناکاره خوونه راکېدي چې هغه مونږ د ځانه لرې کو. نو ناکاره خو به هر چاته خپل معلومي چې کم دي، خدا دا دروغ وینا چې دا ډېر ناکاره کار دی چې سړی دروغ خبرې کوي. نو یو دغه کار بس پکار دی چې د دروغو نه بس پرهیز را شروع کوي د نن نه پس، چې دروغ بیا که خیر نه وایو او چې تر اوسه مو کم ویلي د هغې راته الله تعالی معافي وکړي. او مونځ به جمع سره کوو که خیري، او بل به انشاءالله داسې کار کوو چې درود شریف به ډېر وایو. درود شریف ویلو کې ډېر برکات. ان اول الناس بی یوم القیامه ان اول الناس بی یوم القیامه، حدیث مبارک راځي ان اول الناس یقینا پټولو خلقو کې زیات نږدې بی ماتا یوم القیامه د قیامت په ورځ. د قیامت ډیره سخته ورځ خو چې په هغه ورځ باندې څوک پیغمبر علیه السلام ته زیات نږدې شو هغه ته خو هر څه آسان شو، بیا هغه دپاره خو بیا هیڅ مشکل نشته دی. نو په قیامت کې به د ټولو نه زیات نږدې ماته هغه کسي اکثرهم علی صلاة چې هغه زیات درود شریف په ما باندې رالیږي. اوس یو سړی وایي چې په هغه سخته ورځ د پیغمبر علیه السلام سره زیات نږدې یم، د هغې دپاره نسخه څه ده؟ درود شریف دی. بس درود شریف چې ډېر وی نو که خیر د پیغمبر علیه السلام سره په هغه سخته ورځ باندې بیا یو ځای به نږدې به ورسره. او چې په سنتو د عمل را شروع کو، کوم کارونه چې سنت دي او په هغې ته عمل را شروع کو او سنتو سره د محبت کولو، نو دا هم د پیغمبر علیه السلام د مرګتیا دپاره یو لویه ذریعه ده. من احیا سنتی، دا بل حدیث مبارک دی، من احیا سنتی، آغا سوک چې هغه زما سنت را ژوندي که
من احیا سنتي هغه څوک چې هغه زما سنت ژوندۍ کو فقد احبني نو یقینا د ما سره محبت وکړو یعنی د محبت نه قصده د سنت تابعداري کول نو چې چا زما سنت ژوندۍ کو فقد احبني نو یقینا د ما سره مینه وکړه دا مینه بیا یقیني ده دا بیا دروغ نه ده چې د سنت احیا راوستا او سنت را ژوندۍ کو نو یقینا وې د ما سره بیا محبت وکړو او بیا ورپسې فرمایي چې ومن احبني كان معي في الجنه او چا چې ما سره مینه وکړه ما سره محبت وکړو نو هغه ما سره جنت کې یو ځای بیا سبحان الله نو دا سنت او دا محبت دا داسې شی دی چې په دې ته دربار رسالت ته حاضری او رسایی چې دنو دا بیا حاصلول شي حالان کې انسان ځان ته وګوري او هغه لوی شان ته وګوري نو یره د قیامت پر ورځ به مونږ کم ځای کیو پیغمبر علیه السلام مبارک دا غي لیدل او غي سره ملاقات د دې په انسان له تصور نشي کوله خو هغه مبارک رحمت دی هغه طریقې خودلې ده چې ما سره نزدېکت غواړي نو بد داسې وکړي چې درود شریف ډیر وایي او زما د سنت پابندي کوي نو چې زما سنت مجوندي کو نو بدامینه مو بیا رښتونی مینه ده او چې ما سره چا مینه وکړه نو هغه به ما سره کان معي فی الجنه دی به ما سره جنت کې یو ځای بیا نو د دین لوی خبره بل کومه کې دي چې یو امتی د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک سره ملو شي الله تعالی دې دغه سعادتونه زمونږ نصیب کړي او دا میلاد شریف دا محافل چې د کم غرض د پاره او دغه غرض چې محبت پیدا شي زیات شي او د اطاعت او د تابعداري غ جذبه پیدا شي په دغه مبارکو مقاصدو کې د الله تعالی زموږ او تاسو ټولو کامیابی نصیب کړي او رب ذوالجلال دې دغه ناس زموږ د پاره د نجات ذریعہ وګرځي او پروردگار دې زموږ د ټولو ګناهونه معاف کړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه اللهم صل وسلم على النبي الأمين تسموي اللهم صل وسلم على النبي الأمين اللهم صل وسلم على النبي الأمين اللهم صل وسلم على النبي الأمين دعا وکړه الله تعالی زموږ خپل رضا نصیب کړي یا الله د خپل حبیب صلی الله علیه وسلم محبت منصیب کړي یا الله د حضور پاک صلی الله علیه وسلم د سنت او تابعداري منصیب کړي یا الله د حضور پاک صلی الله علیه وسلم مبارک شفاعت منصیب کړي یا الله د حضور پاک صلی الله علیه وسلم په مبارک لاس او بد حوض کوثر زمونږ نصیب کړي یا الله د دوالو جهانو د سردار نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مبارک جنډې لیوا الحمد لاندې مونږ ټول د خپل مشرانو کشرانو دوستانو عزیزانو سره راجمع کړي یا الله د حضور پاک صلی الله علیه وسلم د مبارک وطن مکه مکرمه مدینه منوره بار بار د ډیر ادب سره حاضری زمونږ نصیب کړي یا الله زموږ د ټولو حاضرینو په حال باندې رحم وکړي یا الله د ټولو حاجتونو ته معلوم دي پورا کول باندې پروردگار ته قادر یا الله د ټولو شرعي حاجتونو پوره کړي مشکلات پروردگار د ټولو آسان کړي او د حضور پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د صحابه سره د اهل بیت سره د دې امت د اولیاء او علماء حق سره مینه زمونږ نصیب کړي یا الله په ټولو کارونو کې خپل رضا زمونږ نصیب کړي یا الله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې حق دین په خادمانو کې مونږ راولي وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين